د افغانستان کرکټ ټیم ملي لوبډلې د شل اوریزو لوبو کپتان راشد خان چې دا ځلې د ملي لوبو لپاره له تجارتي کرکټ څخه دمه اخیستې او د انګلینډ هیواد په سږني سیزن 44 سوداګریز لیګ کې د نو لوبېدو پریکړه وکړه. هغه وایي غواړي استراحت وکړي او د پاکستان په وړاندې راتلونکي سیریز ته ښه چمتووالی ونیسي. راشد خان د 125,000 یورو په بدل کې له ټرینډ راکټس لوبډلې سره د لوبېدو تړون لاسلیک کړی و. افغان مینوال بیا د راشد خان په دې پریکړه خوښ دي، ځکه چې راشد خان د ملي دندې تر څنګ په کال کې 12 میاشتې په تجارتي لیګونو کې مصروف وي، نو اوس د افغان ملي لوبډلې ته غټ کرکټ په مخ کې دی. د پاکستان سره سیریز ورپسې آسیا جام او نړیوال جام چې اړتیا وخت ته په پام سره راشد خان دا یوه مهمه پریکړه کړې ده تر څو دغو سیالیو لپاره له هر اړخه چمتووالی ونیسي. راشد خان تازه د کرکټ نړیوال ویبپاڼې کرکټ پو سره په مرکه کې ویلي چې د دوی ګډون به دا ځل په نړیوال جام کې متفاوت وي او دوی به نړیوال جام کې یوازې ګډون نه کوي بلکې لوبې به هم ګټي. راشد خان وایي چې په لوبغالي کې د ملي بیرغ او خلکو په لیدو چې ما هڅوي ډېره انرژي اخلم، کوښښ مې دا وي چې ښه ولوبېږم او خوښ یې وساتم. دا په داسې حال کې ده چې افغانستان ملي لوبډلې په دې وروستیو کې په نړیواله کچه ښې لاسته راوړنې درلودې. د بنګلادیش په وړاندې د ورځنیو سیالیو د لړۍ ګټل یې څرګند مثال دی. بلخوا د آسیا جام او نړیوال جام مخکې افغان لوبډله هغه لوبډله ده چې په آسیایي کنډیشن کې تر ټولو زیاتې لوبې کړې دي. لومړی یې سریلنکا سره په سریلنکا کې، بیا بنګلادیش سره په بنګلادیش او اوس د پاکستان سره په سریلنکا کې لوبېږي. تمه دا ده چې دا لوبې به راروانو لویو ایونټونو کې د افغان ملي لوبډلې په چمتووالي کې مهم رول ولوبوي. دا ویلو ده چې افغانستان به د لومړي ځل لپاره د پاکستان په وړاندې د یو ورځنیو سیالیو لوبلړۍ ترسره کړي. د پاکستان او افغانستان ترمنځ دغه سیریز داسې مهال ترسره کیږي چې افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د روان کال په لومړیو کې په لومړي ځل پاکستان ته په شل اوریز فارمټ کې ماتې ورکړه او سیریز یې ورڅخه وګاټه. له دې وړاندې افغان لوبډله د پاکستان خلاف ډېره ښه لوبېدلې وه خو نه وه کامیابه شوې تر څو شل اوریزه لوبه ترې وګټي او بالاخره دغه ریکارډ یې مات کړ. خو بلخوا افغان لوبډلې د پاکستان په وړاندې په یو ورځنیو لوبو کې هم کومه بریا نه ده خپله کړې او د دې دواړو لوبډلو ترمنځ ترسره شوې ټول یو ورځنۍ لوبې پاکستان ګټلې. اوس چې د راتلونکي اګست میاشتې په وروستیو کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ سیریز د افغانستان په کوربتوب په سریلنکا کې ترسره کیږي، نو د افغان لوبډلې لپاره هم مقدر تر څو دغه ریکارډ هم مات او په لومړي ځل پاکستان ته په یو ورځنیو لوبو کې هم ماتې ورکړي. بلخوا افغان کرکټ بورډ خبر ورکړی چې راتلونکي نړیوالو سیالیو ته د چمتووالي لپاره یې په کابل کې تمریناتي کیمپ پیل کړی دی. کرکټ بورډ وایي دغه تمریناتي کیمپ په 2 اونۍ دوام وکړي. دا په داسې حال کې ده چې ځینې افغان لوبغاړي بیا په بېلابېلو هېوادونو کې